بسم الله الرحمن الرحیم راځو خپل نوي درس ته. تېره ورځ مو پر کنټرول پینل کې لنګویج همدارنګه ورسره ډیټ اینډ ټایم ویلو. نن ورځ پر ماوس او کیبورډ خبرې کوو. ماوس ته تاسو کولی شئ له دوو لارو لاړ شئ. لومړی کنټرول پینل ماوس، دوهم طریقه پرسونالایز ته ځئ. پرسونالایز کې تاسو بیا چینج ماوس پوینټر باندې کلیک کوئ. تاسو ته به ډایرکټ دغه صفحه پر کمپیوټر کې وښکاري. پر دې کې لومړنی کمانډ له تاسو سره دی بټن کنفیګریشن. ښه متوجه شئ، تاسو د چپلاسو کسانو لپاره جوړ دی. ښی کلیک چپ کلیک به خپل ځایونه سره تغییر کړي. که د ټیک مارک ولګو، ټیک مارک مې ولګو، ښی کلیک چپ کلیک خپل ځای بدل کړو. اوس که چیرې زه چپ کلیک کوم پاپ اپ مینو راځي، دا مخکې پر ښی کلیک راتله. اوس که چیرې دا ټیک مارک زه بیرته لرې کوم، دا کلیک پرې تر سره کوم، ښی کلیک نه لرې کېږي ځکه چې د ده خپل ځایونه سره تغییر کړي دي. بیرته راځم، ښی کلیک مې پرې تر سره کړم. ورپسې ډبل کلیک سپیډ ده. اوس چې کله موږ تاسو پر یو فولډر ډبل کلیک تر سره کوو فولډر خلاصیږي. ګوره زه یوه کلیک کوم، یو دوه، فولډر خلاص شو راته. دغه د لومړي او د دوهم کلیک ترمنځ چې کوم وقفه ده هغه کولی شم یا یې ډېره کم یا یې کمه کم. که یې سلو کمه وقفه به ډېره شي. یو کلیک دوهم کلیک ترمنځ وقفه ډېره وه، خلاص شو فولډر. که چیرې تاسو دلته وګورئ خلاص شو، بیرته بند شو. دلته هم یو دوم فولډر اوپن شو. مګر که چیرې زه دا فاست کم، اوس تاسو وګورئ یو دویم خلاص نه شو، یو دوه اوپن نه شو، نه اوپن کېږي تر هغه چې زه داسې تیز کلیکونه پرې تر سره نه کړم. نو چې هر څومره ورسره عادت هستی هماغومره انتخاب کړي. ټرن آن کلیک لاک یو جنجالي کمانډ ده. که ټیک مارک ولګې ته ورته او یو ایکن یا هم یو صفحه تاسو لږ شانتې د ماوس کلیک پورې زور ونیسئ، دا به نښتي او تر هغه به دا نښتي تر څو چې ته دوهم کلیک پر یوې سایې کې تر سره نه کړي. ایکن ده، ماوس کلیک پورې لږ زور نیسم، دا نښتی دی او دا به تر هغه نښتي تر څو چې ته دوهم کلیک تر سره نه کړي. پر سیټینګ کې ته کولی شي ټایم ورته وټاکې. که د شارټ کو بیا ته لږ وخت د ماوس کلیک پورې زور ونیسه ونښته، خو که د لانګ کو بیا باید ته لږ شانتې ډېر وخت ونیسي، لا نه ده نښتی، اوس هم نه ده نښتی. خو مګر که چیرې زه د ماوس کلیک پورې زور ونیسم یو څو سیکنډ البته، اوس نښتی. بیرته راځم، دا کمانډ غیر فعال کوم. ورپسې پوینټر ده. دا غشي له ویل کېږي پوینټر. کوم غشی چې تاسو ګورئ ده ته پوینټر ویل کېږي. تاسو کولی شئ دلته د دې شکل بدل کړئ. دغه پوینټر څو حالتونه لري. نارمل عادي حالت ده، هیلپ حالت ده، ورکینګ ان بیکګراوند کله چې په بیکګراوند کې کار تر سره کوي، کله چې کمپیوټر مصروف حالت ته لاړ شي پوینټر پر دې شکل سره تبدیل شي. زیاتره وختونه به تاسو لیدلي پوینټر خپل شکل یا ده ته یا دې ته یا هم دې ته تبدیل کوي. نو که چیرې ته وغواړې د یو حالت شکل یې بدل کړي نو هغه به ته انتخابوي او په براوز به کلیک کړي او د دې څخه به یې ته تبدیل کړي. دلته ډېر زیات دي، کوم چې دم خوښ یې وایي خله ورته. او که چیرې ته وغواړې مکمله کټګوري پر یو ځل ته بدله کړي بیا به ته راځي دې ځای کې به ورته کټګوري تبدیل کړي پر دې لحاظ سره. ورپسې راځو پوینټر آپشن ته. پوینټر آپشن کې لومړنی د ماوس سرعت ده. که چیرې تا دا فاست که ماوس لږ خوځوه پوینټر ډېر خوځېږي، مګر که چیرې د سلو که اوس ماوس ډېر خوځوه پوینټر به ډېر سلو حرکات تر سره کوي. او کله چې ته دا فاست کې د ده ټیک مارک دنده ده د انهینس پوینټر. کله هم چې ته دا فاست کې او دا ټیک مارک ته لرې کې دا به ډېر غیر منظم حرکات تر سره کوي، پر یو کمانډ به نه درېږي. که چیرې خپله استفاده کوي بیا درته معلومیږي، مګر که دا ټیک مارک تاسو ولګوئ بیا به منظم حرکات تر سره کوي، پر یو کمانډ به ډایرکټلی درېږي. ورپسې سنپ ټو ده. د سنپ ټو دنده دا ده که چیرې زه دا ټیک مارک ولګوم پوینټر پر هر ساحه کې زه کله یو ډایلاګ باکس اوپن کړم، مثلا رن کمانډ اوپن کوم، اټومیټیکلی به اوکې بټن ته ځان رسوي. وګورئ پر هغه کونج کې ده رن اوپن کوم، وینډوز بټن آر اوکې ته ځان ورسوي. که چیرې زه وغواړم یو فولډر ډیلیټ کړم، دا فولډر ډیلیټ کوم، انتخاب مې کړو پوینټر پر هغه کونج کې ده شیفټ ډیلیټ. تاسو وګورئ ډایرکټ یې ځان یاسته یې راورسوو. بیرته دې ټیک مارک لرې کوم. ورپسې ویزیبیلیټي ده. کمانډ د هغه کسانو لپاره جوړ ده د چا سترګې چې نه کوي کار. د ماوس شاته یو لکۍ پیدا کېږي
تر څو پوینټر ترې ورک نشي. خو اوس به ځکه تاسو له نه ښکاري چې ویډیو ریکارډنګ روان ده، ګوره لږ لږ شان د ښکاري. خو که چیرې ویډیو ریکارډنګ بس کړم یا تاسو یې هغلته وګورئ بیا به تاسو ته بالکل صحیح ښکاري. دې ځای کې هم ته کولی شي هغه لکۍ یا شارټ کې یا لانګ کې بېرته ترې ټیک مارک لرې کوم. هایټ پوینټر ویل ټایپینګ، کله مې چې ټایپینګ تر سره کوو پوینټر دې ورک شي، ساده مسله ده. شو لوکیشن آف پوینټر وین ای پریس د کنټرول کی، کله مې چې کنټرول بټن وهله د پوینټر څخه یو لوکیشن یا یو سرکل تاوه، کنټرول بټن زه وهم د پوینټر یوه دایره تاویږي. کوم پوښتنه تر دې ځای شته؟ ډېر. ورپسې ویل نه پر تیوري درسو کې مې تاسو ته ویلي چې دغه موټرک چې پر ماوس کې ښکاري دې ته ویل ویل کېږي. د دې دنده دا ده چې سکرولینګ کوی شئ، چپتر کتاب د انټرنیټ په صفحه کې یا په فولډرونو په لیست کې ښکته او پورته تاسو کولی شئ چې لاړ شئ. اوس دلته تاسو ته دا وایم یو ورټیکلي ده او مدي ډول، بل هاریزنټلي ده او افقي ډول. درله وایي که چیرې ته مدي ډول ښکته او پورته ځي او ته یو ځل دا ویل راتاو کړې څو کرښې درته ښکته او پورته لاړ شي. درې دي عادي حالت کې، ډېرې یا کې کمې. او که نه ورته وایي چې کله ما یو ځل راتاوه او یو مکمل سکرین راته بدلوه. او همدارنګه هاریزنټلي افقي ډول سره که د ماوس ویل تاو کړو څو لاینه درته کراس کړي، څو لاینه اخوا دخوا لاړ شي. دا ماوس. ورپسې کیبورډ ته راځو. په کیبورډ کې یوازې 3 اپشن دي او ډېر ساده اپشنونه دي پکې. لومړی دی ریپیټ، ډیلی، لانګ، ډېر، شارټ وړوکی. زه دا شارټ ته تبدیل کوم یا هم لانګ له مې بدل که تاسو اوس وګورئ. کله چې زه لیکل کوم یا بیرته پاکول کوم، لومړی حرف لیکي ورپسې لږ وقفه کوي، نور ټول حرفونه په تیزۍ سره لیکي. تاسو وګورئ لومړی حرف لیکي وقفه، نور یې بیا ولیکل. پاکولو کې هم لومړی حرف پاکی وقفه. دغه د لومړي او د دوهم حرف ترمنځ وقفه کوی شي چې ته دلته لانګ ډېره کې، شارټ کمی کې. اوس ګوره لومړی حرف لیکي وقفه به ډېره کمی ډایرکټ نور لیکي. پام مو دی؟ پاکولو کې هم همداسې. ورپسې ریپیټ ریټ ده، د لیکلو پاکولو سرعت ده. کله چې ته یو حرف لیکي په تیزۍ لیکي، کله چې پاکې پر تیزۍ پاکوي. ځینې خلک له مشکل سره مخ یو حرف ترې غلط شي چې دا باک سپیس بټن ته لاس ویسي ټول ترې پاک شي. نو ته کوی شي راشي دا سلو کړي. که دې سلو کړو اوس راشه دا پاکوه، یو حرف ډېر پر سلو ډول سره درته پاکوي. ورپسې چې دا کرزر بلنک ریټ ده، د لیکلو په دوران کې چې دا کوم آی رقم ته شکل ده دا چې پړه کېږي دله کرزر ویل کېږي. که چیرې ته دا فرسټ کې دا به تیز تیز پړه کېږي، او که چیرې د نن طرف ته رانږدې کړي یا د نن که بیا به بیخي نه پړه کېږي. دا کیبورډ. پوښتنه شته؟ ډېر ښه. نن ورځ لپاره همدومره درس بس ده. تر بیا ښې چارې.